بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كتاب مشكات المصابيح دوزاحت بسلسلة كي دا مبارك درسونو دا كليوة، او پدی کی خبر روانو په کتاب الصلات کی د منځ مسائل، او د منځ په مسائلو کی منګه په اخرنی درس کی باب الاستسقاء ختم کړو. هغه مسائل چې هغه د باران د غختو سره تعلق ساتي، او صلات الاستسقاء سره، یعنی چې کله باران نکیږي داغه د غختو لپاره د مونځ کولو څه طریقه ده، دا مسایل ټول بیان شیو. د هغې نه بعد بیا مؤلف رحم الله باب راوړی دی، بابن فی الرياح. بابن فی الرياح باب په بیان د هغه مسلو کې چې هغه د سیلۍ سره او د هواګانو سره تعلق ساتي. رياح خو سیلۍ ته وي، هواګانو ته وي. که سوال څوک وکړي چې دې باب ته څه ضرورت و، دلته څه مناسبت دی، نو څه جواب به کوي؟ دې نه مخکې د باران مسله وه، او اکثر چې باران راځي نو مخکې دې څه راځي؟ مخکې دې سیلۍ راځي. نو مؤلف رحمه الله دې خبرې ته وکتو چې اسم د باران مسله خو بیان شوه، راشه اوس دا مسله م بیان کا چې سیلۍ راشي نو څه کول پکار دي، کوم کارونه روا دي او کوم کارونه ناروا دي. باب فی الرياح، بعضو نسخو کې راځي باب الرياح، بعضو کې صرف بابون راغلی، باب صرف باب دې لپاره راوړی. بعضو کې نسخو کې دسې چې دې کې د سیلۍ سره بعض نورې مسلې هم تړلی شوي دي، نو هغه ټولې پکې دننه راغلي. باب فی الرياح. الفصل الأول كي حديثتي عن ابن عباس رضي الله عنهما، عبد الله بن عباس وي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر كريدا، نصرت بالصبا وأهلكت عاد وأهلكت عاد عفوا وأهلكت وأهلكت عاد بالدبور. متفق عليه حديثتي. دې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې الله زما سره مرسته کړې وه په باد سبا سره، او عادیان الله په دبور سیلۍ سره تباه کړي وو. نو دې حدیث کې یو څو مسلې. اولنۍ مسله اشاره دې ته، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره موږ ته ښیي چې دا سیلۍ دام د الله یو مخلوق دی، او الله چې ورته د څه حکم کړی هماغه کوي. سیلۍ وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په مرسته وشوه، او هم سیلۍ وه عادیان په الله څه کړو، هغې په تباه کړو. مخلوق دی خو د الله تابع دی، د الله د امر تابع دی دا مخلوق چې هغه د سیلۍ ده او د هواګانې دي. بعد سبا نصرتو بالصبا په صاد سره، دا د مشرقي طرف نه راځي، او دا دبور سیلۍ چیرې ده؟ د مغرب د طرف نه راځي. بعض علما وایي چې کله ته قبلې ته مخکې ودرېږي نو دا کومه سیلۍ چې تا باندې د شا د طرف نه لږي راځي، دې ته بعد سبا وایي. بعد سبا، او بیا سبحان الله هر طرف نه چې سیلۍ راځي، کنه د جنوب نه یا شمال نه یا مشرق او مغرب نه، د هرې سیلۍ ګورې خپل صفات دي، خپل خاص چې هغه دې بل طرف دی کې نه وي. یو نیمه سیلۍ داسې چې هغه یخه وي، یو طرف هغه ګرمه وي، د بل طرف هغه کې لونوالی وي، هغه بل هغه کې وچوالی وي، او د الله سبحانه وتعالی ناشنا قدرت دی. په دې سیلۍ راتلو کې او په دې هواګانو کې هم د الله سبحانه وتعالی د توحید او د قدرت لوی نښې او لوی دلایل پراته دي.
وتشوك بكي سوتوكي او عاديان تماكريشي و دبور سرا دبور دام ده سيلي نوم ده بعض علماء ده دي معنى داره چه شند هوا شند سيلي وس دلت بیا بعض علماء دا خبره کړی ده چې دا سبا سیلی چې ده په دې سره مرسته کیږي او په دبور سره الله عذاب راولي. خو واضح خبره دا ده چې نه، الله چې وغواړي نو په هر یوې سره عذاب راوستی شي، او الله چې وغواړي په هر یوې سره مرسته د یو بنده کولی شي. هم په دقه دبور سیلی سره الله مرسته هم کولی شي او الله پې عذاب هم راوستی شي. نو بیا پیغمبر ولې دا جدا جدا ذکر کړو چې ما سره په سبا باندې مرسته شوې ده او د بور باندې عادیان تباه کړی شوي دي؟ جواب د هغې دا رسېږي چې لږ ساعت مخکې ما ووي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اشاره کوي دې خبرې ته چې الله قادر ذات دی، چې وغواړي نو یو سیلی به د رحمت سبب وګرځي او چې وغواړي یو سیلی به د عذاب سبب وګرځي. ا چې هر سیلی و چې هر نوم وله ورکوي چې هر طرف نه راځي، خو الله په خپل قدرت سره او په خپل طاقت سره دغه عذاب هم جوړولی شي یو قسمه، او د رحمت ذریعه هم ګرځولی شي. همدغه سیلی ده چې الله سبحانه وتعالی په مرسته کړې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. نصرتو بالصبا، دې کې اشاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خندق غزا ته کوي چې کله د مشرکانو دا ډلې را جمع شوې او د مدینې نه ګیرا اچولې وه او چپ چاپېره ټول را جمع شي وو، الله سبحانه وتعالى إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها. الله يكلا جل على خير الأجمع شو ما سلي رأولي جل جتا سنلي دلا ما سلي رأولي جل وما لخير رأولي جل جتا سنلي دي ملايكم راغلي وسلي مراغلي. بس يرد كمان تفسيرنا خبر ذكر كده جب ستر يقيسر الله دا مشركان دا غزينا وزغلا والزليلا أو دي سلي بغيبا نسنك تبايرا وستوا. نو همدغه سیلی ده د هغوی دپاره عذاب شو، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دپاره د مرستې ذریعه وګرځېده. او بیا د عادیانو واقعه خو مشهوره ده، د عادیانو واقعه خو مشهوره ده په سورة الحاق کې الله ذکر کړی ده: واما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. اللوي بعديانو بن خداسي سلي راغلي ومسلسل سبيرا وشند سلي چه بدوي بان دي وش بي او تو رزي چلي دلي و او بدي سر دوي دا بدنون براتو لك دا كجورو دا تني چه براتي. فهل ترى لهم من باقية؟ اللوي سوكيني دا غوي بدي قوم كي پاتي شوه ټول الله ختم کړی دي په دغه سیلی سره. ګوره په دې کې دې خبرې ته اشاره ده، فایده یې ده کوي. زموږ تربیت کېږي دې سره چې کرم هواګانې ویني او سیلی ویني او تیز رواني نو د الله نه یېرېږه. لکه رابه شي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حالات به تاسو ویني چې د هغه به څه حالات و. دا مه وایه لکه بعض وایي دا د علاقې موسم دی او دا چې دا خو داسې راځي او دا زړونه چې سخت شي هغوی به دا قسمه خبرې کوي. دا خو دا موسم داسې دی او دا خو دا علاقه داسې ده. همدغه خبره عادیانو کړې وه چې کله الله وي ما تورې وریځې په هغوی باندې راوستې د هغوی په دې علاقو باندې، نو هغوی یو بل ته وي هذا عارض ممطرنا، دا خو پلنې پلنې وریځې راغلي دي، دا د اوبو دپاره راځي، دا به باران راورېږي. الله وی نه نه، دغه باران ولې نه دي، دغه عذاب ولې دي. اوس څه پته لګېده کومه سیلۍ چې راغلې ده دا د باران دپاره نه وي، دا د څه دپاره وي؟ دا د عذاب دپاره وي. د هغې نه بعد یې حدیث راوړی ده: وعن عائشه رضی الله عنها، عائشه رضی الله عنها وی ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضاحكا حتى أرى منه لهواته. ما پیغمبر صلى الله عليه وسلم دسی په خندا چرته نه دی لیدلی چې د هغه د حلقې جبه ښکاره شوي. انما کان یتبسم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم به صرف مسکی کېدو. فکان اذا راى غیما او ریحا عرف فی وجهه، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله وریځې ولیدې په اسمان کې
او يا بس لي رالا نو دمخنا ببطل جيدا قبراو بشو ده حديث متفق عليه ده يوخد دي حديث كده مسألة جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم چرتوي دي سيني دي خاندري چه حلقي جبه خكارشيو حلقي جبه ستوي دن برد تالوت چه ده سر وڑا ده غوخي ده توکڑا زوڑن ده او غي پورين خطي يوني سره كلي دي ده خلو وازو كيو دق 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 ده خلو عرص دن خكارش پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي سيني دي خاندري چرت اس کی سره چه بعض روایتون کرا جي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم وخاندل حتى بدت نواجده چې دا غاخونه ښکاره شو. غاخونه ښکاره کېدو سره لازم نه دی چې حلق ښکاره کېږي. غاخونه خو چې سړی موسکی شي هم ښکاره کېږي. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا طریقه نه وه، دا په ډک ډک خندا. او دا خبره یې ده کې دا د باادبه سړي کار هم نه دی. دا یو نیم دا خوله وازو کي او څه چغې ورسره شروع کړي او څه په بل طریقه باندې، دا د باادبه سړي کار نه دی. که یو سړی خاندي نو دا غیم بیا ځان له ادب دي، ځان له طریقه یې ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په دغه طریقې سره خندا نه کوله. بله دا چې دا خبره هم د شریعت نه ثابته ده چې دا ډېره خندا کول مناسب نه دي. لکه روایت کې راځي چې ډېره خندا کولو سره څه کېږي؟ زړه مړ کېږي او زړه سخت شي. که سړی چې د بعض ټایم وخاندي، خو د یو نیم سړي دا عادت وي چې هغه ټول ژوند لکه خندا کې تیر شي او هر ځای کې خندا او هر ځای کې خندا، نو د هغې نقصان دی چې زړه یې سخت شي. بل د داسې سړي قدر او قیمت کم شي، د داسې سړي قدر او قیمت هغه هم کمیږي. بله مسله د حدیث کې دا ده چې فکان اذا را غیما، پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله وریځې ولیدې په اسمان کې، یا به سیلی ولید نو عرف فی وجهه، دا گبراوت دا گبراهټ به په مخ کې ښکاره کېدو. یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سوچ کې و چې دا به ګوره څه کېږي. اشاره دې خبرې ته لري چې مسلمانه، هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې الله د هغه تیر شوي او راتلونکي خطاګانې او لغزشونه هر څه معاف کړي وو، او هغه سید الاولین والآخرین، د هغه هم په وریځې لیدو سره او د سیلی په لیدو سره به یېرېدو. نو تا له هم پکار ده چې یېرېږي. څه پته لګي دا وریځ د عذاب ذریعه وګرځي، دا سیلۍ د عذاب ذریعه وګرځي؟ ولې نشي کېدی؟ دا طوفان چې راځي، دا سیلابونه چې راځي، په څه طریقې سره راځي؟ همدغه طریقې سره راځي کې. نو د طوفان د راتلو نه مخکې څوک خبرې چې دا کمې وریځې چې رالی دا د طوفان دپاره راغلي دي؟ څوک خبرې؟ یا څوک خبرې دا کمه تیزې سیلۍ چې اوس چلیږي او دا هر څه چې د ځان سره اوچتوي او دا ټیمان او د کور دا چتونه چې ګړځي راګړځي، د دې نه بعد یو سیلاب را روان دی، یو طوفان، یو عذاب را روان دی، چا داسې پته شته؟ هېڅ پته نشته. نو په دغه ټیم کې الله ته رجوع کول او یېرېده چې داسې نه الله عذاب راولي. او قرآن کې دا خبره بیان شوې ده، ځای په ځای حدیثونو کې هم شته چې د الله د عذاب نه په امن کې کېږي نه. افامنوا مکر الله، الله وایي آیا دا خلک په امن کې د الله د عذاب نه؟ چرته په امن کې کېږي نه. یعنی دا یره به د زړه نه وباسي، دا یره به په زړه کې همیشه ساتي چې یره د الله عذاب را باندې رانشي. دا د مؤمن شان دی چې د ده په زړه کې به د الله دا یره او د الله د عذاب نه دا یره دا پکې همیشه پرته وي. بیا حدیث راوړی دی، ګوره دې ته اوس. دا هم د عائشه رضی الله عنها روایت دی، وی کان النبی صلی الله علیه وسلم اذا عصفت الريح، کله چې به دا سیلۍ راوالوته نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بداوی، اللهم انی اسألک خیرها وخیر ما فيها وخیر ما ارسلت به واعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما ارسلت به. داغه دعا ده چې کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم سیلۍ ولیده او دا هواګانې به رالی تیزي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دا دعا غوښته، اللهم انی اسألک خیرها، یا الله زه تانه د دې سیلۍ خیر غواړم، وخير ما فيها او په دې کې چې کوم خیر دی هغه دې نه غواړم، وخير ما ارسلت به او په کوم خیر سره چې دا سیلۍ رالېږلې شوې ده هغه دې نه غواړم، واعوذ بك من شرها، او یا الله تا نه تا پورې پناه نیسم د شر د دې سیلۍ نه، وشر ما فيها او د هغه شر نه چې په دې سیلۍ کې دننه ده، په دې سیلۍ کې دننه دی، وشر ما ارسلت به او د هغه شر نه
چې د سسره دا سیلی را لګلی شوی ده. دعا به څوک ووي؟ ته ووایه اللهم اني اسالك خيرها وخير ما ارسلت به وخير ما فيها وخير ما فيها وخير ما ارسلت به واعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما ارسلت به. بارك الله فيك. اللهم اني اسالك خيرها وخير ما فيها وخير ما ارسلت به واعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما ارسلت به. بیا مخکې وایي واذا تخیلت السماء. ګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حال به څنګه و؟ واذا تخیلت السماء، او کله چې به وریځې تیاری کړی شوې یا راښکاره شوې د باران د ورېدو دپاره، اسمان به د وریځو نه څه شو؟ ډک شو. تغیر لونه، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مخ مبارک رنګ به بدل شو. وخرج ودخل واقبل وادبر، او ډیر د ګبراهټ د لاسه او د یېرې د لاسه به کور ته ننوتو او بهر ته به وتو او مخې ته به راتو او شاته به تو. دقه دغه طریقه وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. فاذا مطرت سري عنه، کله چې به باران راورېدو بیا به خوشحاله شو. فعرفت ذلك عائشه، عائشه رضی الله عنها دې خبرې ته سوچ وکړو چې یاره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې ټیم کې ډېر په یره کې. فسألته، نو تپوس یې ترې وکړو چې یا رسول الله، لکه کله چې دا وریځ راشي او د اسمان د وریځو نه ډک شي او کله چې دا سیلۍ راشي تاسو باندې یره ډېره زیاته شي، او بیا کښېنئ نه کور کې، کله بهر ته وځي او کله دننه راځي، دې څه وجه ده؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم لعله یا عائشه كما قال قوم عاد فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا. أي شيء وسبت لي كداغشان خبر شي وسمت عاديانو وريز ولد نغوي شي داخ وريزيدي بلني وري بلني وريزيدي او دينا وباران روري او يغا عذاب وعيشي كوس دام عذاب وسبت لك. وفي روايه بروايه كرجي ويقول اذا رأى المطر رحمه، او کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باران ولید وي دا خو د الله رحمت، بیا به خوشحاله شو. باران چې راوري د سیلۍ نه بعد نو پوه شي چې بیا دا ښه خبره ده او رحمت دی، خو چې د سیلۍ راشي او شنډه سیلۍ او بې خیره سیلۍ راشي چې د هغې نه بیا یو عذاب جوړ شي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په یره کې. دا به د مؤمن شانی چې ژوند به تېروي د الله نه په یره کې، د هغه د عذاب نه په یره کې. دا حدیث متفق علیه، حدیث ته صحیح بخاری صحیح مسلم کې، قسم پرې ته خورم په دې خبره باندې که دا حدیث موږ راواغستو د خپل ژوند سره ولګو که نه، نو والله ځان راته ډېر په دین کې ډېر کمزوری ښکاره شي. زموږ په زړونو کې د الله یره او د عذاب نه یره، هغه ډېر اوچت خلک دي چې الله سبحانه وتعالی ورته دا اوچت عبادت نصیب کړی دی او دا اوچت صفت په کې پروت دی. سیلۍ به وي، طوفانونه به وي، زلزلې به وي، دوی به مزاح کوي. بلکې د زلزلو نه زموږ په ملکونو کې او د سیلابونو نه او د طوفانونو نه بیا ټوغې جوړې شي، په فیسبوک باندې چلیږي، په واټساپ باندې چلیږي. هسه وخت کې هغه تیزه زلزله راغلی وه پاکستان کې، ډېره طبعي شوې وه د هغې د لاسه، نو په هغه وخت کې به د خلکو بیا دې زلزلې ته مسکال وي، چا به وي مسکال راغی او چا به ورانه. حالانکه هغه داسې زلزله وه که نه چې په بعضو علاقو کې پوره پوره کلي د هغې نه مقبره جوړه شوې ده، پوره کلي تباه شوي دي او بس بورډ پرې لګېدلی چې دا مقبره ده، هیڅوک په هغه کلي کې نه دی پاتې شوی. په داسې حالاتو کې مې یو سړی زلزلې پورې خاندي، په داسې حالاتو کې مې یو سړی الله ته واپس نه شي. سیلاب به بهیږي، کورونه به وړي، ځمکې به وړي، او دې به داسې غافله وي چې د سره به زړه کې څه یره نه راځي چې یاره دا کېدی شي ما هم ځان سره ویسي د عذاب کې، کېدی شي زم راګیر شم د الله د عذاب کې. نو یره په کار د مؤمن الله. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه انسان چې چېرته په الله عذاب نه راوستو، او قرآن کې ورته الله ویلي چې پیغمبر څو پورې ته دوی کې نو زه په دوی عذاب نه راولم، خو د هغې باوجود هغه دومره یېرېږي، د هغې باوجود مېرېږي. او موږ داسې مطمئن نه شو، هیڅ پروا هم نه وي، بلکې څوک چې یېرېږي د نور پورې خاندي. لکه که څوک دا ووایي چې یاره سیلۍ نن ډېره تېزه وه او یاره دا باران او یاره دا سیلاب او یاره دا
گڑس گڑس پا آسمان کے انو پورو خانے مڑوی تسبوس دیلا ان تکی یعنی اگر خی خبری پوری دیلا خانے خواہ کو یری گیدی دیلا سے چیرے دا عذاب نہیں چرت چی ترا گیر نشو چی تا اللہ مرغون نیسی او دا اللہ رانی وہ خوبی دیر سخی نو دی حدیث کی سوچ پکار دی او دا زرپ غگونو دی او ریدہ پکار دی دا گینا مد بی حدیث تیو عن ابن عمر رضی اللہ عنہم عبداللہ ابن عمر وی قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر کړی دا مفاتيح الغيب خمس دا غيب چابياني سودي پينزه ثم قرأ بيا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا آيات ولوستو إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير دا حدیث امام بخاری راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د غیب پنځه چابیانې دي چې دا د الله سره دي قرآن کې مرځي و عنده مفاتيح الغيب مفاتيح الغيب او د الله سره د غیب چابیانې دي چې هغه صرف الله ته معلومې دي بدايته سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم تلاوت کړو چې هغه چابیانې دادي نو د آیت کې څو خبرې دي ګوره یوه إن الله عنده علم الساعة ده قيامت ترتلو وخلا تمعلوم دي هش سوق دي سنشتي چاگت دي وخ ده قيامت ترتلو معلومي اگر كاغا جبريل عليه السلام دي اگر كاغا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي ده الله نعلاوه بل چاتا ده قيامت ترتلو علم نشتي حديث ده جبريل عليه السلام معلومي توستكنا كم يو حديثو او پیغمبر صلی الله علیه و آله راغی سو ته پوښتې کې یو ته پوښتې د حکومت الساعه یا اخبرني عن الساعه قیامت باندې کړه ته کله برازي پیغمبر صلی الله علیه و آله ته چانه چې ته پوښتې کړې نو هغه سره هم دا غمر علم دی چا چې ته پوښتې کړې یعنی ته پوښتې چانه شوی دا چا چې ته پوښتې کړې دونو علم په دې مسله کې هغه یو شان دی يعني ما تبطنيش شي كلا برايسي نبيه تقوي أخبرني عن أماراتها خسيشو جيتات أيوه أخني لي معلوم نبيه ما تدق قيامات علامات نبيه غمبر صلى الله عليه وسلم وتبيه دق قيامات بعض علامات أغيو تبين كلي أغي حديثكي نيو خدا دا غيب كنجيلة وشابيلة وينزل الغيث أو باران روري الله دي دا پاري دا حديث دلتا راولو دي دا پاري راولو زكي چي دا هواگانو تعلق دا سسر دي د باران سره دی وینزل الغيث خدا کمی هوا نه بعد باران دی د کمی سیلې نه بعد باران دی دا علم د الله سره دی که څوک دا وی چې د باران در ورېدو خو موسمیات او علم خي نو جواب درې چې د موسمیات او هغه صرف تجربي مطابق خبره کوي ګماني دا وی نو هغه یقیني خبره نه او ډیر دې شي وی دي چې خطا شي وی دي را روانه په ټول بارانونه او د سره باران نه او رنون اب تبو تکشینی باران بنی او غټول اب باران او به موسمیات ولا لم بکار چې خبره کینو داسې جزم به پینه کې چې دې شه بکیږي بلکې هغه به دې شي وای چې ان شاء الله کله وګخته نو زمونږ د تجربې مطابق او د علم مطابق دې ښکاری چې رنون اب تبو بارانونه یا سیلې بډېر تیزې یا یخ به زیاتی یا ګرمي به راځي په دې طریقې سره او څوک چې دا خبرونه اوري او د دوی دا خبرې اوري هغه هم په دغه درجه کې مني چې دا د دوی تجربه ده داسې نه چې قسمونه پرې خوري او نه نه موسمیات والا ویلي دی نه موسمیات والا علم الغیب خو د هغوی سره نشتي او که یو خبره وکړه تجربه څه آلات دي هغه یې ولګول ویې کتو راویې کتو خو یقیني علم هغه د چا سره دی او د الله سره چې کله به باران راځي کله به نه راځي موسم به څنګه بدلیږي څنګه به نه بدلیږي وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام أو دمور بخيتك دن سدي لدي علم دا الله سرده خد مور بخيتك دن سدي كو سوك منك تدوي چهر ننسا باخو دا التراساوند روتي دي وباقي كم گوري چه دا لكت وكا جنه دا نو دا سنگ دا غيب وچابي دا الجواب دا كو چه صدور ماشو تورسي علي داكتر معلومه صدور میشه نمخ که معلومه ولیش نیشه معلومه ولی
بلکې د سی په کوم شي چې سلور مېشته باندې چې معلوم کی ام خطا شي وي جنې یادې هغه بیا لک پیدا شي لک یادې او جنې پیدا شي او صرف دا نه دی لکه دلته د دینه مراد دا نه دی چې ویعلم ما فی الارحام ان الله ته پتر چې هلک ته کې جنې دی صرف دا خبره خو نه ده الله ته دا پتر چې نه مور په دې خېټه کې چې دنه کم حمل دی کم ماشوم دی دی به څو میاشتې بعد پیدا کیږي دا علم د الله سره چا سره دی هیچا سره نشته دی چې پیدا شي د ده ژوند به څومره وي دا علم چا سره دی دی چې پیدا شي دی به ژوندی پیدا کیږي که دی به مړه پیدا کیږي دا ماشوم به زر پیدا کیږي که دی به لیټ پیدا کیږي بیا د ده د رزق مسله بیا دا خوشبخته دی که بدبخته دی دا جنتي دی که جهنمي دی او ډېرې خبرې نو الله ته دې هر څه پته ده ډاکټران ایله اوس دغه مسئلې ته ورسېدو چې څلور میاشتې بعد صرف دا معلوم کړي چې هلک دی او که جنۍ ده بس نور دا ورته نه معلوم چې د پیدایش وخت کله وخت ورکې وي دوه هفتې بعد راځي ماشوم به پیدا کړي په کې میاشت واوري کله میاشت بعد راشي او ماشوم هفته بعد پیدا شي نو دا خو هسې د هغوی هغه تجربې هغه بیانوي هغه خپله تجربه او څه چې دوی په دې آلاتو کې ګوري د هغې مطابق خبره کوي نور یقیني علم خو د الله سبحانه وتعالی سره دی یو د غیب و چابي هغه دا ده ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا أو هيس نفس تدبت نيشي چه سبابه سكي هيس نفس تدبت نيشي چه سبابه سكي دا هيس نفس ايه چه تدبت نيشي اوس که سړی دا جادوګران چیرې دا کوډګر او دوی چې خبر ورکوي نو دلته دا فایده ده کې دا کېدی نشي چې تاله د سبا خبره درکړي دا نشي کېدی داسې کېدی شي چې د یو خبرې چې شوي د هغې خبره دله درکړي لکه څنګه اوس د دوی سره شیطانان وي د دې کوډګرو سره جادوګرانو سره څه وي شیطانان وي او دغه شیطانان ستا سره چې کوم شیطان دی د هغه سره میلاو شو هر انسان سره شیطان وي او د هغه نه یې معلومات واغوستو چې د ده په کور کې دا کار شوی او دوه هفتې مخکې او دوی جګړه شوې وه او دا شوي دغه شو او ته دا کس خوا ده ورته ته ښه خو ډېره سخته جګړه شوې وه ولوي دا سره خو دا غیب خو نه دی دا خو یو کار شوی دی تحدي او چیلنج دا دی ته ورته ووایه ما ته دا ووایه چې یو ګنټه بعد به څه کیږي دا علم چا سره نشتی او ځکه بعضو خلفاو نه دا خبره نقلله و یو خلیفه و بادشاه و هغه په هغه وخت کې جادوګر په دې علاقه کې مشهور شوی او د خلکو د عقیدې خرابولې او نو هغه راوغوښتو او د جادوګر سزا د کوډګر پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړی ضربة بالسيف روایت کې راځي توری گزار دی نو هغه دی راوغوښتو ورته یې وویې ته څنګه نو هغه وی مونږ سره خو داسې داسې علم دی او دا خبرې نو بیا دې تپوس وکړو زما عمر به اوږدي که ستا دا به اوږدي هغه وینه چې زما دا اوږد دی کوډګر څه ووی وی زما عمر دا اوږد دی نجومي دا ووی کوډګر نجومي پالګر دا ټول په یو دغه کې راځي هغه وی توره راوړې او توره یې چې راوړه ټولو ته یې وټوخلی کې ودرولې وی دې دروژن ته م خیال دی وی دی وی چې زما جون اوږد دی اوس به زه دنه سر وایم که دې رښتینی ده او ماته ویلو چې لږ سبد به ته ما کوتره کې هغه کشرې ته وو نو ده وګوره زه پاتې شوم او دی مړ شو که په رښتیا ده سره د روان وخت علم وی څنګه چې دی وی چې ماته پته خو ده به اوس ماته ویلي کړي چې ته به لږ سبد ما وژنې او ته به پاتې کېږي او زه به مرم هغه وی چې زما عمر اوږد دی سبا څه کېږي دا علم ده د الله سبحانه وتعالی سره دی وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت أو هيس نفس تدى بطنيسي جبا كما زمكا بانتي بمري دا ايشا تدى بطنيسي أو زكا دا سليمان عليه السلام دا واقعة مشهورة واقعة دا چلا غبا وخكي يو كس بس ملك الموت راقا مخكي بدا ملك الموت خلقو تا خكارا كيدو بيا الله پناكو
نو هغه ډیر ویری دوه کس نو راغی سلیمان علیه السلام پسې و چې لکه زه یېرېږم او دې سیلۍ ته ووایه چې ما چاته لرې ځي ته ویسي. الله خو له سیلۍ هغه ته مسخر کړی و. نو هغه سیلۍ ته امر وکړو، نو هغه سیلۍ هند ته یې ویوړو، هغه علاقې ته یې ویوړو. نو وی چې هلته دی ورغی، نو هلته ملک الموت ته ولاړو. ویده تو چیز خود آغا زینا راو تختی دم دلتر آلم وی ما تا اللہ ویلو چی دلتا برازی دلتا بوتی سا آخلی. نو دا انسان پی یو طریقی سر اللہ دا غزی تر اسی کم زگی چی مری دی خبر نی دینا چی رازی سر پار روانی مسکو مسنکو هیس پتو تنیشی چی پا کم از مکہ بندی با دی مری. نو دی حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی تسوی دی تا غیبو چابیانی وی سو دی غیبو چابیانی کمی کمی دی مراد دا قیامت علم دا باران علم مور بخیر کی کم ماشون دا گا علم سباب سکی دی علم او بکم از مکہ باندی بمری دا حدیث امام بخاری را وڑے خدا غین بعد حدیث تے دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردے چی لیست سنتو بی اللہ تمطرو ولكن السنة أن تمطروا وتمطروا ولا تنبت الأرض شيئا. ده حديث من مسلم راوي. پیغمبر صلى الله عليه وسلم قحط دانه دي قحط أو سوكر دانه دي چه بتا سباني باران نوري قحط أو سخت قحط دانه دي چه بتا سو باران نوري قحط خدا دي چه باران وريگي وريگي وزمه کسه شه نرو باسي. دا حدیث ما مسلم را وړی. اوس که څوک دا سوال دلته وکړي چې دې حدیث څه مطلب شو، نو جواب دې دا دی، دې کې لږ جوهر سوچ پکار دی. هغه دا حدیث دلته دې لپاره راوړو وایي چې اعتماد په الله باندې ساته. دې سیم کېدی شي چې باران دې ورېږي او ورېږي او ځمکه دې څه نه راوباسي. رزق ورکوونکی څوک دی؟ الله دی. د بازو ته چې ګورو خصوصا زموږ په دې ملکونو کې، نو د هغوی مکمل اعتماد په باران د الله ته یېرې دی. دسی که نه یاره باران راوورېدو بس مزې دي وایي، خو باران راوورېدو الله په دې باران کې خیر نه اچولی، باران راوورېدو باران کې برکت نشتی، باران راوورېدو خو ځمکه ورسره شنه نه شوه، باران راوورېدو خو پسل مسل ته هیڅ پایده ورنه کړه. نو په دې سه باران دا خو بیا هم هغه قحط خو پاتې شو که نه پاتې شو که پاتې نه شو؟ پاتې شو. نو دې حدیث کې اصل کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته دا خبره ښیي چې اعتماد په الله باندې ساته په باران باندې نه. باران خو د الله یو مخلوق دی، که الله وغواړي خیر به پکې واچوي، که الله وغواړي خیر به پکې نه وي. او داسې ډېر شوي دي چې بارانونه راورېدلي دي، رحمت او برکت پرېږده، همدغه باران د لاسه عذابونه راغلي دي. یعنی هغه باران نه عذاب جوړ شوی دی، هغه باران چې خلکو ته خوشحاله وي چې الله به دې د لاسه موږ له رزق راکوي، هم هغه باران د لاسه هغه شته فصلونه او پټي او ځمکې او جیدادونه او څاروي هغه هر څه تباه شوي دي. نو اعتماد به صرف په چا ساتي؟ په الله باندې به ساتي. هر شي کې دوایي دې وخوړه، بعض وایي یاره دې دوایي ښه کړم. دوایي څه شی دی چې تا ښه کوي؟ ښه کوونکی څوک دی؟ هغه خو الله دی. خو دوایي پکې منځ کې څه شو؟ دا یو سبب شو. نو په هر څه کې به اعتماد په هغه خپل لوی رب باندې ساتي چې هغه په عرش ته پاسه دی. ښه، موږ دا خبره ذکر کړې مو که تاسو ته یاد دي، د قیامت علامات چې موږ بیان کړي تفسیر پای کې، یو نښه دا وه چې قیامت ته به نږدې بارانونه ورېږي خو ځمکه به څه نه رازرغونوي او نه به تیسره وځي، هسې به ورېږي بارانونه. الفصل الثاني کې حدیث دی عن ابي هريره رضي الله عنه. ابو هريره وي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ماذا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر اوري دلي دا، الريح من روح الله. سيلي چي دا الله رحمت تي، تأتي بالرحمة وبالعذاب. كلا دا زن سر دا الله رحمت رولي و كلا عذاب رولي. وس كده سيوله چه الريح من روح الله، سیلی دا اللہ رحمت تے. نو بیا سوال دے تزرے کی رازی چی دا عذاب چی روڑی دا سنگ رحمت شو؟ کمک دیسی ہوئی چی سیلی دا اللہ سا دے رحمت تے، کل دزان سر رحمت روڑی دا خوازی ہے شو، او کل دزان سر
عذاب راولي دم رحمتي نو دسنگ رحمت شو عذاب رحمتي بارك الله فيك بدي كافرانو باني او د الله په دشمنانو باندې چې د سیلې راشي د عذاب په شکل کې نو مؤمنان دمش مؤمنان څه شي مؤمنان دمش هغوی ته سکون ملاوشي فقطع دابر القوم الذين فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين نو په دغه باندې د الله حمد ویلی شوی دی چې ظالمان او کافران تباه شو نو دا رحمت شو کنه رحمت نه شو سید چې د هغوی لپاره خو عذاب دی خو مؤمنانو دپاره رحمت شو بعض علماوي الريح من روح الله ده روح ما ندى الرائح يعني سيلي راتلون كده ده الله ده طرفنا ده معنى شو يا بمعنى دي ليس كوتش سيلي رحمت ده الله طرفنا او يا ده الله ده طرفنا راتلون كده كلا عذاب رولي او كلا رحمت رولي فلا تسبوها پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي تبا كنزيري نكوي دي تبا دي ردي نوائي وسلوا الله من خيرها او دا الله نه سوال کوي دا خیر چې په دې سیلۍ کې دی وعوذ به من شرها او الله پورې پناه نیسئ د هغه شر نه چې کوم په دې سیلۍ کې دننه دا حدیث هم شافعي ما ابو داود ما ابن ماجه ما بیهقي راوړی اوس ګوره الله قرآن کې ویلي ارسلنا عليهم الريح العقيم موږ په هغوی باندې سیلۍ راولېږله یو شنډه سیلۍ سپیره نو دا اوس بدې ردې نه دي سیلۍ ته ویل دا خو د سیلۍ یو صفت بیانول دي دا جدا مسله ده او دغه جدا مسله ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې سیلۍ ته به کنځلي نه کوئ ولې ځکه چې دا خو د الله مخلوق دی حدیث وایي چې یا الله دې کې چې کوم خیر دی هغه موږ ته نصیب کړي او دې کې چې کوم شر دی یا الله موږ د هغې نه په امان کې ساته به صحیح شو نو څه ضرورت دی چې سیلۍ ته بدې ردې وي او کنزلی که او دیسی خبری که چی اگه دا شریط خلاف تی دا غینا بعد حدیث تیو عن ابن عباس رضی اللہ عنهما عبدالله ابن عباس وی ان رجلا لعن الریح عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم یو سڑی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خواه که ناسو او سیلی تی لعنت وی یا روی دا اللہ لعنت تی بودی سیلی بانی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لا تلعن الریح سیلی بانی لعنت مو وی فإنها مأمورة تأخذ الله بأمر سر رأيزي الله تسويا كي أخذان لدى الله مخلوق تسلي دى الله سلي دى الله مخلوق تولي بلعنته سلي كرحمت زان سر رولي نهم دى الله دى طرفني أو كسلي دى زان سر عذاب رولي نهم دى چار طرفني دى الله دى طرفني نبي سلي بلعنته اخو یو مخلوق ته مأمور ده امر و تشوه ده و انه من لعن شيئا ليس له باهل رجعت اللعنه عليه او دا خبر یاده کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې څوک لعنت وی په یو شی باندې او په یو چا باندې او هغه دې لعنت حقدار نه وي نو دا لعنت په دې ویونکي باندې واپس راځي دې کې دا فائده مشو چې لعنتونو نه لعنت عنا بزن لري ساتي ځکه تا چې په چا لعنت وي که دې حقدار ده خو صحیح ده که حقدار نه و واپس په دې سړي باندې راغی دا حدیث امام ترمذی راوړی دی د هغې نه بعد حدیث ته وعن ابی بن کعب رضی الله عنه ابی بن کعب وی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده لا تسب الریح سیلۍ ته کنځلې مه کوئ بدې ردې ورته مه وایې فاذا رأیتم ما تکرهون کله چې تاسو هغه څه ویني چې ستاسو خوښ نه وي ویرېږئ یاره سیلۍ راغلې ده او ډېره تیزه ده او پته نه شي څه به کېږي او څه به نه کېږي او په یره کې رالي فقولو نو دا وایي اللهم انا نسألک من خیر هذه الریح وخیر ما فيها وخیر ما امرت به ونعوذ بك من شر هذه الریح وشر ما فيها وشر ما امرت به دا دعا غواړه چې یاله زستانه خیر غواړم چې کم چې په دې سیلۍ کې دی او د کم خیر چې دې ته امر شوی دی او یا الله تا پورې پناه نیسم د هغه شر نه کم چې په دې سیلۍ کې دی
او کم شر چې دی سلی ته په امر شوی دی. دا حدیث امام ترمذی راوړی. دا هغې نه بعد حدیث ته وعن ابن عباس رضی الله عنهما عبد الله بن عباس وی ما هبت ريح قط الا جثى النبي صلى الله عليه وسلم على ركبتيه. وی کله چې امام تیزه سلی وچلېده که نه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم برې کېناس عجزی به کوله الله ته. دا به وي اللهم اجعلها رحمه ولا تجعلها عذابا. اے الله دا سلی خپل رحمت وګرځوه او یا الله عذاب یې مه ګرځوه. اللهم اجعلها رياحا ولا تجعلها ريحا. او يلا ديري هوا غانيكا او يوسي لي مكو يو هوايتي ما جوروا. ودري سا مطلب دي مطلب دي دا دي چه دا مشهور خبره وا چه كم هوا بركتي او كم سيلي كي بركتي نو دا ديري هوا غاني رازي يوزي ديري قسم هوا غاني رازي اغي سر وني تم فايدة ملاويگي پسل تم ملاويگي هر مخلوق ته فایده ملایوي. او دا کم سیلی چې د عذاب دا یو قسم سیلی سی یو قسم. دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم اللهم اجعلها رياحا یعنی ډیر هواګانې کا چې رحمت پکې برکت پکې. او یو سیلی ته مه جوړو چې د عذاب یو سیلی راش. دا معنی نه دی. اگر کدی کې علما نور خبرې هم کړي خدا واضح ده. قال ابن عباس عبد الله بن عباس وی فی کتاب الله تعالی د الله په کتاب کې وی دقه شان دي چې کوم ځای کې د عذاب تذکره شوې ده نو هلته یو سیلی استعمال شوې ده. او کوم ځای کې چې رحمت لپاره خبره شوې ده نو ډېرې هواګانې ذکر شوي. دلایل یې پرې وړي دي. ګوره انا ارسلنا علیهم ریحا صرصرا موږ راولېږله په هغوی باندې سیلی مسلسل تیزه. نو ریح یو سیلی راغله چې هغه د عذاب سیلی و. وارسلنا علیهم الریح العقیم راولي قال لهم بقول بني هذا سليج شنده وقلت مريح يو سليده. وارسلنا الرياح لواقح اللي من غير ليجو هوا جاني ددي وريزو دبارتي دا وريزي تدكي شو برا وري نزلت تقول رياح وديري هوا جاني أي يرسل الرياح مبشرات اللي وزر لي جمع هوا جاني ديري هوا جاني ولي ديري سلي جاك زيره وركي دسيشي زيره دباران وركي. نو د عبد الله بن عباس د خبرې مې دا مطلب دی چې وګوره چې کوم ځای کې د عذاب دپاره خبره راغلې ده یو سیلی ذکر شوې ده. ان ارسلنا علیهم ریحا ارسلنا علیهم الریح العقیم. او چې کوم ځای کې د رحمت خبره د باران ده د فایدې ده نو هلته بیا ډېرې هواګانې ډېرې سیلی ذکر شوې دي. دا روایت امام شافعي راوړی امام بیحقیم راوړی په دعوات الکبیر کې خو دا انتهایي کمزوري سند والا روایت دی. دا غينا بعد حديثة وعن عائشة رضي الله عنها. عائشة رضي الله عنها وي كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أبصر ناشئا من السماء تعني السحاب وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم جي بكلا پا اسمان كي ولد جي وريزي جوليجي ترك عمله واستقبله خبال سكار كي جي ومصروف وغب بريخو أو توجه بطول دي وريزي تشوا أو دا بيوي اللهم إني أعوذ بك من شر ما فيه یا اللہ تا پوری پنانی سم داغ شر نکم چی بدی کی دی. فا ان کشفه اللہ کچرت اللہ بدا باران رو رو فا ان کشفه اللہ حمید اللہ کچرت با اللہ دا وریزی ختمی کلی ندا اللہ شکر بیویستو. و ان مطرت او کچرت باران برو وریدو کچرت بسر وریدو باران قال دا بيوي اللهم سقيا نافعا يلا ديس باران رو روا چه منغل فايدة راكي. دا ديس امام بو داود امام نسائي امام ابن ماجه رو ده او امام شافعي امام رو ده. گوره دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یرا چه کل با وریز ولی دا پاسمان کی سبشو کار با پریخو توجه با غیت شوا. او دا به وی یا الله چې دې کې کوم شر دی د هغې نه مې ساته. نو که ختم به شو د الله شکر به ادا کړو. او که باران به راوورېدو نو بیا به وی چې یا الله باران خو راوورېدو خو داسې باران یې کړه چې د فایدې باران یې کړه. د هغې نه بعد حدیث دی وعن ابن عمر رضی الله عنهما عبدالله بن عمر وی ان النبی صلی الله علیه وسلم کان اذا سمع صوت الرعد والصواعق
پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې وکړه اسمان کې د غرزاد आवाज ووریده او د برېښنا ده او یا د تندر ده عفوا کله چې به आवाज ووریده د غرزا او یا د تندر قال نو دا به وي اللهم لا تقتلنا بغضبك یلا من موجنا په خپل غصې سره او په خپل غضب سره ولا تهلكنا بعذابك او يلا من مهلك او په خپل عذاب باندې وعافنا قبل ذلك او دغ عذاب درتلونه مخکې موږ له عافیت راکه موږ بچ وساته. دا حدیث امام احمد امام ترمذی راوړی دی او سندن کمزوری دی. او که څوک دا دعا وی ویلی شي خو دا به نه وایي چې داسې دی د پیغمبر نه ثابته عامه دعا ده ویلی شي ښکلې دعا ده لکه اوس یو سړی په اسمان کې ګړزارې واوري او د تندر آواز واوري او د برېښنا وینه ویری او ده وی اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك نو د الفاظ خو سبه کې نشته ښکلې دعا ده. هغه خو داسې به نه وایي چې دا د پیغمبر نه د پیغمبر نه ثابته ځکه چې سند د دې روایت دا کمزوری دی. بس خلک وی وي لکه تساهل دا خیر دی خیر نه دی. ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې یو خبرې نسبت کړي دا ګوره غټه خبره ده. قیامت پر ورځ به الله تعالی د دې خبرو تپوس کوي. دې باب کې ډېر انتهایی احتیاط پکار دی. الله ته چې د یو خبرې نسبت کړي د الله پیغمبر ته چې د یو خبرې نسبت کړي دا ګوره معمولي خبره نه ده. دې به د قیامت پر ورځ تعالی تپوس کوي ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. دا دی چې تا په خوله باندې خبر وکړې یاره الله ویلي دی او هغه الله نه دی ویلي او ختمه شوه خبره. یا یاره پیغمبر حدیث کې دا کړي دي راځي چې پیغمبر دا کړي دي او دا ویلي او ختمه شوه خبره ختمه نه شوه. دې به تپوس کیږي تا نه. ګوره په عام چا باندې دروغ جوړول هم ګناه ده لکه ته په یو عام امتي باندې دروغ جوړې دا هم ګناه ده. نو سم خیال دی چې به په الله باندې یو سړی دروغ جوړي او به سم خیال دی چې یو سړی به پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې دروغ جوړي دې به څومره لویه ګناه کې واقع دي. نو دې کې ډېر احتیاط پکار دی. دا خبره دلته نه چلېږي چې یاره زه خیر دی نه خیر دی نه څنګه خیر دی. یو سړی په الله دروغ جوړي پیغمبر باندې دروغ جوړي بل به خیر دی. او ځکه خو الحمدلله الله سبحانه وتعالی د دې دین د حفاظت لپاره سړی پیدا کړی دی چې هغوی د دې حدیثونو نه هغه حدیث چې هغه کمزورې یو سندې منګړتې یا موضوع یا بل څه بیماري پکې تیسې راوباسي لکه د وړو نه چې ویښته راوباسي. دا اوسې د عام خلک چې دي صرف ډوډۍ ته کار ویلی دی او بچي ساته او مزدوري کوه دوی څه نه څه خبره دي. د دې لپاره الله سړی پیدا کړي چې هغوی شپه ورځ تکه د هغوی کار دی د الله د دین حفاظت کول. او دغه سړو له چې الله د اوچت مقام ورکړی دا مسې نه دی ورکړی ځکه چې لوی کار کوي. یو سړی سهار ماښام په دې غم کې دی چې خېټه او خېټه او بچی او بچی او دنیا او په دې پسې منډي. یو سړی سهار ماښام په دې غم کې دی چې دا خبره دا د الله پورې دین کې شتي او که نشتي دا په کې چا راننویستي ده او که نه دا دروغ دی او که دا رښتیا دي الله داسې ویلي دي که نه دي پیغمبر داسې ویلي او که نه دي دا دواړه کوم ځای کې یو شان دي او ډېر لوی فرق دی ځکه الله یقول هل یستوي الذین یعلمون والذین لا یعلمون. ای پیغمبره ته پوه شو که ووایه دې خلکو ته یو سړي سره علم دی یو سړي سره علم نه دی دا دواړه یو شان دي. چېرته یو شان نه دي ځمکې او اسمان کې چې څنګه فرق دی که نه دغه شان فرق دی په عالم کې او په عام سړي کې. نو الله سبحانه وتعالی زمونږ د حق پرستو علماو حفاظت وکړي کوم چې مړه دي الله دې وبخښي کوم چې ژوندي دي الله دې په ژوند کې برکت واچي. الفصل الثالث كحديث عن عامر بن عبد الله بن الزبير. عامر ده خبر كيتش يا غد عبد الله بن الزبير زويدي انه كان اذا سمع الرعد ترك الحديث كل شي باغا اسمان كده غرزا ووري ده نو خبري ببري خودي. بعض روايتون كرازي چي عامر ده وي چي عبد الله بن الزبير بديسي كول فبلاري هدي او عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما صحابي ده وده صحابي زويري او ده أسماء بنت أبو بكر رضي الله عنها ده غي زويري وده أبو بكر صديق نوسيري ويكالي چه باقا پا أسمان كي ده غرزا ووري ده نو خبري بپريخو ده يري دلاسا
دنيوي سي خبري چې وکول هغه پاتې شو. وقال ودا بيوي سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. باك دي أغزات چه دا الرعد هم دا الله باكي بياني سر دا حمد دا غنى أو ملائك هم باكي بياني دا الله دا يري دلاس دا حديث من مالك راوده وسندن خسيده. قرآن كم الله سبحانه وتعالى دا خبره كريده ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. دي الرعد باركي بيد علماء دو قولة دي. يو ويدا الرعد دا ملائك نوم دي. نو دا ملائك هم دا الله باكي بياني سرد حمدون دا غنا. او بازوي چنا دا پا دا اسمان كي دا غرزا غيطة ولكي يعني دام يو قسمة پاکی بیانول دی دا اللہ اگوی دا اللہ پاکی بیانی سر دا حمد دا اللہ نا والملائکہ و باقی ملائکم دا اللہ حمدون بیانی باقی ملائکم دا اللہ پاکوال بیانی دا اللہ حمد بیانی او سناوی دا اللہ نو دا دعاویل مستحب دی چی کلا اسمان کی گرزار دا واوری گرز گرز دیری او د تندر آواز واوري نبي حديث ويل چې سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكه من خيفته دا ثابت او دا په دلیل دی. په دې سره دا باب هم اختتام ته ورسېدو باب في الرياح او دا درس هم اختتام ته ورسېدو. ان شاء الله پر روان درس کې به نوی کتاب شروع کوو کتاب الجنائز. په دې مبارک کتاب کې بیا مؤلف رحم الله مستقل کتاب راوړی کتاب الجنائز ځان له کتاب راوړی ځکه چې ډېرې مسلې دي. یو سړی چې بیمار شي څه به کېږي بیا چې دا بیمار مړ شي بیا به څه کې کفن دفن د جنازې مونځ د هغې طریقه د جنازې د منځ نه بعد مسایل تعزیت خبرې ډېرې خبرې دي په دې کې دننه. نو انشاءالله پر روان درس کې به کتاب الجنائز شروع کوو او دغه ډېر اهم درسونه دي. بیا د جنازې سره چې څومره خبرې تعلق ساتي د هغې تذکره به انشاءالله راځي. الله سبحانه وتعالی دې مونږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.